عزتمنو کم چا چې د اختر شپه بچ کړله د اختر شپه وساتله گویا هغه د روژې ټوله میاشت محفوظه کړه او وساتله. خو ډېر به په افسوس سره ووایم چې د شیطان کوشش دا وي، د شیطان محنت دا وي چې څنګه د مسلمانانو دغه د روژې میاشته په اخره کې ورخرابه کړي. په ټوله روژه کې دا اسرې درکوي چې اوس بازار لمد زه تلاوت وکړه، نفل وکړه، عبادات وکړه، د اختر په شپه به بوټونه هم رانیسي، چپړې به هم رانیسي، هر څه به وکړه. هغه د اختر شپه چې د انعام شپه ده، لیلة الجائزه، په اسمانونو کې د دې شپې نوم لیلة الجائزه ده، د انعام شپه ده چې تا ټوله میاشته محنت وکړي، خواري دې وکړله، عبادت چې وکړله، د دې ټولو انعام په دغه شپه الله درکوي. لیکن افسوس دا دی چې په دغه شپه چې کله د اختر اعلان وسي، موږ د کمیټې سره روان یو چې اعلان وسي سبا اختر، چې ګورې رکشه به د ځوانانو لوډي او کتاب به یې ورچولي د سرو زده بدلې به لګېږي، زرنجه به د کسانو لوډي او په مابینځ کې به دونې غټ ډیک یخي او کتاب به لګېږي، کیسټ به یې ورغورځولي او بدلې به اوري. بازار چې ورسې په دوکانونو کې به په زور ډیکونه او سروزونه لګېږي. والله که سړی دا ووایي چې دا دغه مسلمانانو بازار دی، کومو مسلمانانو چې اوس یوه میاشته الله ته روژې وکړي. د روژې مقصد دا دی لعلکم تتقون، الله وایي چې ته تقوادار او پرهیزګار اوسې. لیکن زموږ ځوانان په اوله شپه دا ښکاره کړي چې د روژې په موږ کې هېڅ تقوا نه ناست، ټوله شپه پر بنډارو وي، په ساراو کې وي، په بازارو کې وي، د شپې پر 3 پر 4 بجې کور ته را روان، کور ته چې راسي سال د دې منظره نسي راکښېنستی. په عیدګاه کې الله د معافۍ اعلان کوي چې ټوله ما بخښلي یاست، لیکن دوی کور بیده پراته دي، ما پخپله لیدلي. دا ولې نه دي راپورته شوي دا د شپې پر 3 بجې راغلي، پر 4 بجې راغلي. نو دا دومره میاشته مې خواري وکښله، محنتونه مې وکړي، د الله په خاطر، د خپل ځان په خاطر، د خپل آخرت په خاطر د اختر شپه مې بچ کړي. دا دې څو ورځې پاته دي، ورځه خپل کوچنیان بوځه بازاره، خپل کالي و ګوټونه و چپړې و خولۍ و صدرې هر څه وکړه. د اختر شپې د مخه د اختر ټول انتظامات وکړه، بسکوټ واخه، هر څه چې اخلې د اختر د شپې د مخه واخله. د اختر شپه یا په مسجد کې تېره کړه یا په کور کې تېره کړه، د بازار سره وساته. په دا اختر په شپه به دا بازار څومره جنګونه، جنجالونه، کیسې، مړي کې وسي، غلاوې کې وسي، رقم مصیبتو سره مخامخ سي. نو دا دونې ورځې ته څه کوې؟ خو ورسه چې ورځ به یې خوب مه کوه، ورځ به یې خوب یې ګنټه کم کړه، راځه بازار د کوچنیانو سره بوځه، ټوله سامانونه پوره کړه، د اختر د مخه ټوله ضروریات پوره کړه، او د اختر شپه دا په کور کې تېره کړه یا په مسجد کې تېره کړه. نو که چا دا بچ کړه هغو روژه بچ کړه، که دا شپه ځې ولاړه روژه په سمندر باندې لاهو شو.